بسم الله الرحمن الرحيم وإذا علم من آياتنا شيئا کلا چور سیدتا دایاتنو زمنگنا سپوها اتخذها هزوا نیسی دیلرا پٹوک بانی اولئیکا دغ کسان لهم دیلرا عذاب مہین عذاب دس پکون کے من ورائهم جہنم آخواد دین جہنم دے ولا یونی عنهم ما کسبو او پیدا بورن کی دی لراغا چکڑی دی دی شیئن سشے ولا متخذو من دون اللہ اولیاء او ناغا چنی ولی دی ما سوا دا اللہ نمردگاران ولهم عذاب عظیم او دیل دی عذاب لوی هذا هدن دا قرآن دے سمون کے دلاری دے ہدایت دلاری دے جنت یا هذا هدن دا دے مکمل ہدایت والذین وکسان کفروا چی کفر کردے بی آیات ربهم آیاتنو در اخپل باندے لهم دیلر عذاب من رجز علیم عذاب دے من رجز علیم دکرک جن عذاب دردناکنا اللہ الذی اللہ غزات سخر لکم البحر چتاوی کڑی تاسو لدریابونا لتجری الفلکو دید پارا چی چریگی کشتائی دا چی گرزی کشتائی فی پدی کی بی امری پا حکم دا اللہ ولتبتعو او دید پارا چی اولٹوئی تاسو من فضلی دا فضل دا اللہ نا ولعلکم تشکرون او دید پارا چی تاسو شکر باسیم وسخر لکم او تابی کڑی تاسو لا ما غصا فی السماواتی چی دی پاسمانونو کے وما فی الارض یواغا چی دی پزمکو کے جمیعان منو ٹولی طرف دا اللہ نا ان فی ذالکا یقینا پدی کے لآیات خامخا دلائل دی لقومی یتفکرون د پار دا قوم چې سوچ کوي قل وایا للذین هغه کسانو ته آمنو چې ایمان راوړی دی یافرو للذین چې مخ واړی د هغه کسانو نه لا یرجونا چې امید نه ساتي ایام الله د ملاقات د الله لیجزی قوما دید پارا چی بدل ورکو منگا قوم تا بما کانو یکسبون پا سبب داغی چی دی کولو من عاملا چاچ عملو کو صالحا نیکو فلی نفسی نو پایدے زان لدا ومن اساو چاچ بد عملو کو فعلیها نو سزاد دی پاغ باندی دا ثم الى ربکم بیا رب ستاسو تا ترجعون واپس بشی تاسو